یو شاعر بل شاعر ته شعرونه ویل او ویل به چې هغه ورته شروع کو ناروانو نو ویلا ورپسې شو نو ویل هلته په جګړه شو څوک پرې راغلی ویل ولې ویل ده ته ما شعرونه ویلي ما ته ویل نو ویل ما واورېدو چې زه ورته ویم نو نه اوري نو هسې نه چې کوم پاتې ملګري دی پاتې شي هغوی درته بار ولاړي او بیا در سره جګړه کوي خو بهرحال زما هېڅ خبره نشته بس زما بلکل هم دقه خبره ده زما اشنا ته ناشنا خبرې سله کوي خپلو یارانو ته زما خبرې سله کوي او ماله چې راشي نو زما په هکله ما ته وایه ماله چې راشي د بل چا خبرې سله کوي ماله چې راشي نو زما په هکله ما ته وایه ماله چې راشي د بل چا خبرې سله کوي دلته کې ژوند کېږي پښتونه په دروغ کېږي دلته پښتونه ته رښتیا خبرې سره کوي په دغه مینا مې د زړه چرې باور نه راځي په دغه مینا مې د زړه چرې باور نه راځي هر ځلې کلکه واده وکړي خو اکثر نه راځي هر ځلې کلکه واده وکړي خو اکثر ناراضي پاد غمینا مې د زړه چرې باور ناراضي هر ځلې کلکه واده وکړي خو اکثر ناراضي هر ځلې کلکه واده وکړي خو اکثر ناراضي راته ویل څه ډېر په جړوني اواز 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 نکرې زمر وړ دې کلی تا اختر ناراضي نکرې زمر وړ دې کلی تا اختر ناراضي هر ځلې کلکه واده وکړي خو اکثر ناراضي هر ځلې کلکه واده وکړي خو اکثر ناراضي د خدای د پاره پښتنو ځانونه وپېژنئ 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 تاسو د پاره خو بزان له پیغمبر ناراضي تاسو د پاره خو بزان له پیغمبر ناراضي هر ځلې کلکه واده وکړي خو اکثر ناراضي هر ځلې کلکه واده وکړي خو اکثر ناراضي د خدای د پاره پښتنو ځانونه وپېژنئ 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 ستاسو د پاره خو بزان له پیغمبر ناراضي ستاسو د پاره خو بزان له پیغمبر ناراضي هر ځلې کلکه واده وکړي خو اکثر ناراضي هر ځلې کلکه واده وکړي خو اکثر ناراضي